السلام علیکم د هوټ میډیا یوټیوب چینل درنو مینوالو خدای دې وکړي چې ټول برا ته روغ او جوړ اوسئ او د صحت په جامه به سنبال اوسئ. د هوټ میلمه خپرونه لومړنۍ خپرونه ده او په لومړنۍ خپرونه کې مونږ داسې یو کس سره یو چې تاسو به په کتلو سره هغه اوږدې شپږې زیاته راځېږي او بل همدارنګه ماشاءالله ډېره ښایسته باډي لري. په کتلو به تاسو نو په خپله پوهېږئ چې دا څوک دی. نن راسره باطنشاه عبدالرحیمزی کرکټر همداسې نور ډېر کارونه هم ترسره کړي دي. یو نوی کتاب یې ژباړلی دی. د کتاب تر څنګ دا نو ماسټري هم لري. د دوی د کرکټ ژوند او همداسې دغه د زده کړو کوم ژوند دی دې باندې به غږېږو. باطنشاه عبدالرحیمزی صاحب ستړي مشې په خیر راغلی مننه چې زموږ بلنه ومنله. بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو در څخه مخه د هوډ میډیا ټول لیدونکو سلامونه او احترامات له تاسو مننه چې راغلی زموږ حواله مو واغسته. ډېره زیاته مننه کوو. خوشحاله اوسئ عبدالرحیمزی صاحب. په لومړیو کې به راته مختصر د خپل ژوند په اړه معلومات راکړئ. چیرته پیدا شولئ؟ کوم ولایت سره تعلق لرئ؟ لکه ما خو پیدایش په پېښور او کچګړی کې سوی ده. هغه وخت مهاجرت و خو لکه څنګه چې دلته انقلاب و مونږ لاړو پېښور ته. نو چون پیدایش مې هلته سوی ده، ایمه د ننګرهار ولایت د کامی ولسوالۍ اوسېدونکی یمه. له کوم مکتبه فارغ شوی یاستئ؟ همداسې د هجرت په وخت کې مې د پېښور رحمان بابا لیسې په نوم یو لیسه وه چې هغې کې مې په بورډ تجربات کې و. همالته مې لومړنۍ زده کړې او بیا مې لیسه هم هلته ویلې ده. او لیسانس بیا په افغانستان کې وکړه؟ لیسانس بیا د ننګرهار پوهنتون د ژبو ادبیاتو پوهنځي د انګلیسي څانګې نه فارغ شوی یم. د دې تر څنګ مې بیا د خراسان نه دغه تیر کال ماسټري سند هم واخیسته. ډېر ښه، ډېره زیاته مننه کوو. نو تاسو یعنی یو ماسټري لري؟ او تاسو به راته دا وایئ چې کرکټ ته څنګه راغلی، څنګه مو کرکټ ته مخه کړل؟ هغه لومړنۍ وختونه که ستاسو په یاد وي نو مونږ ته او زموږ مینوال ته یې وایي. کرکټ خو ما درته مخکې ویلې چې د هجرت وخت مونږ په پېښور کې و. د مونږ دغسې خپل خپلوان و، ماما مې و، مثال ترونه مې ول، همداسې نور کلیوال مې و، هغوی به دا کرکټ کوو. نو مونږ چون ماشوم و د هغوی هغه لاره مونږ هم تعقیب کړل او هغوی سره به کله میچونو ته تللو، چکر ته به ورسره لاړو، کله به د میچ سیال ته لاړو. نو ورو ورو مې مالته پېښور نه کرکټ شروع کړ. ټینس بال کرکټ مې شروع کړ او هارډ بال کرکټ مې خوشبختانه ټول په افغانستان کې کړی ده. ستاسو د ملي لوبډلې تر څنګ نورو ټیمونو کې هم ډېر لوبېږي؟ هغه خارجي کوم ټیمونه چې دي لکه د قطر ټي ټین کې تاسو لوبېدلي یاستئ؟ او همداسې ما نیشنل ټیم سره سفرونه کړي دي، اے ټیم سره مې کړي دي، د 19 یو څو کیمپ مې کړي دي. همداسې دغه اوس ریسنټلي دغه یو دوه درې میاسې مخکې به د قطر په ټي ټین لیګ کې وم او هلته تللی وم. ډېر ښه. دغه کتاب په اړه که تاسو مونږ ته ووایاست چې تاسو درنو دوستانو باطنشاه عبدالرحیمزی د کرکټ تر څنګ دغه کتاب چې کوم ژباړلی دا نو ډېر غټ کار دی ترسره کړی دی. نه په پوښتنه کوو چې دا کتاب یې څنګه وژباړه، څنګه د احساس دی پیدا کړ تر څو د کرکټ تر څنګ داسې یو بل کار هم وکړي خپل هیوادوالو دپاره؟ دې نه به دا پوښتنه کوو. د کتاب باره کې خو داسې یو هغه عجیبه غوندې یو شان کیسه وه چې کله ما واده وکړ نو په هغه ټیم کې زه چون لکه اکیډمیان تم دومره ډېر نه راتللو، یو میاشت دوه میاشتې رسختیانې مې همداسې رسم کړی و. نو ما سره یو کتاب و د اردو ناول و، اسلم راهي لیکلی و، موت کا مسافری نوم و. هغه کتاب دوه درې ځل ته ما ویلی و. بیا مې یو ورځ همدغسې ذهن کې یو ایډیا راغله، ما ویلې ته راځه چې دې دا ترانسلیشن یا ژباړه شروع کړه. خو ما چې کله ژباړه شروع کړله نو چون ما یو ملګری و بختیار ساحل ته، بختیار ساحل چې دی زون رئیس هم پاتې سوی و، هغه ته ما ویلې چې یاره ما دغسې پلان ده ته پکې څه وایې. بیا هغه راته ویلې چې یاره ښه نظر ده ته وکړه، بیا به مونږ وګورو. بیا مې بختیار ساحل او نورو ملګرو سره دغه موضوع شریکه کړه. اوله کې مې یولس دولس پاڼې وژباړلې. کله مې چې وژباړلې نو ملګرو او نورو خلکو ته مې ښکاره کړه، نو هغوی پرې ډېر مثبت پازیټیو کمنټ ورکړه. کله چې هغوی پازیټیو کمنټ ورکړه هماغه کمنټ زه تشویق کړم او هغه کتاب ژباړې ته مې ادامه ورکړله. نو بیا ما نه تقریبا اته میاشتې د ژباړې ونیولې. خو کتاب خوشبختانه بیا چاپ اوس چاپ ته لیږل شوی ده او چاپ ته آماده ده. انشاءالله انشاءالله چې راغی نو یو دانه به مونږ ته هم ډالۍ کړئ. انشاءالله انشاءالله. تا ولی زاده صاحب په خبات باندې مننه. نو که دا راته ووایه چې واده خو مو کړی دی؟ او واده مې کړی ده. ماشومان هم شته؟ او ماشاءالله درې بچیان مې دي. نو هغې به هم په آینده کې کرکټران جوړېدل غواړي که نه؟ نور څه هغې د نور څه فکر کړی دی؟ نو ما خو زه هر وخت ما نور ورونه هم کرکټ کوي، ما نه واړم دي هغه ټول کرکټ کوي. ما زه خپله هر وخت یوه خبره کوم که ورونه یې که بهر هر څوک یې، زه ورته وایم چې اول تعلیم ده، تعلیم سره په سایډ کې که څوک غواړي چې هر سپورټ وکړي، که بیا څوک دي کرکټ علاقه مند دي، که چېرته زما بچیان دي کرکټ علاقه مند ول، نو اول تعلیم مست ده.
تعلیم به ضرور کوي، نو بیا به کرکټ سره چېرته شوق کرکټ به کوي، که شوق نه نه به کوي. یعنی خپل خوخه ته پرې دی، خپل خوخه ده. او د سیز جبران یا زور په چانستا کزړی او کرکټ دیو کی کنه، خو تعلیم مست ده، تعلیم به کوي ان شاء الله. بالکل، تاسو براته دا وای د کرکټ په نړۍ کې مو د خوخ لوبغاړي سوق ده، داخل د افغانستان او هم د بیرون د افغانستان. په داخل د افغانستان کې خو یو نفر چې فکر کوم څومره فاز بالران په افغانستان کې دی، ټولو به مغه خوخي حمید حسن ده، چې دی هغه لاسته راوړنې دی افغانستان د کرکټ لپاره نه هېرېدونکي دي، ډېرې قربانیانې ورکړې دي. او اوورال ورلډ کې چې بیا چې دا ما خو خپله بیا جیم اینډرسن چې دا مې ډېر خوښېږي، په سایډ کې سټین او جیم اینډرسن د انګلینډ فاست بالر ده. بات ان شاء الله عبدالرحیم صاحب، ستاسو لویه هیله څه ده چې په روان کې به کوم داسې بیټسمین ته تاسو بالینګ کوئ، او کوم بالر باندې به تاسو چکه وهئ، یا شپږ چکې په نظر کې نیولې دي؟ لویه هیله څه ده، یعنی څوک به اوټوئ؟ داسې خاص مې ولا کې داسې ذهن کې څه راغلي، خو دغه مې هیله ده چې بیاره کرکټ وکړم، د هیوادوالو لپاره یا د هیواد لپاره لاسته راوړنې ولرم، او د هیواد لپاره یو داسې څه وکړم چې خلک پرې واړي، دا هیواد پرې ویاړي. بالکل، باید ټول لوبغاړي د هیواد لپاره لوبه وکړي. نو راځو، دلته یو څو پوښتنې دي دا نو تاسو نه کوو، زمونږ نورو همکارانو چمتو کړي دي. که چیرې تاسو د بورډ مشري درکړل شي، لومړنی کار په لنډه کې راته جواب. په ډومیسټیک کرکټ باندې ډېر توجه کوم، ډومیسټیک کرکټ ته. د کرکټ په نړۍ کې مجالبه خاطره، د کرکټ په نړۍ کې جالبه خاطره، تیره شپه کې چې کوم اخري اوور په سیمی فاینل کې، په هغه سیمی فاینل کې تقریبا 10 رنزه پاتې ول، نو هغه 10 رنزه ما ډیفند کړل، چون دا وکټ هم ډېرې بونډریان هم ډېر شارټ وي، او بیټسمینان هم سیټ ولاړ ول، نو هغه 10 رن ډیپینډ کول. په افغانستان کې دننه کوم زموږ لوبغاړي چې دي ستاسو د خوښې لوبغاړي او ستاسو نږدې ملګري؟ لوبغاړي خو ما درته ویلي چې د خوښې لوبغاړی مې حمید ده، همداسې راشد، دا ټول نېشنل ټیم پلیئر چې کوم یو دي، دا ټول د مونږ د خوښې لوبغاړي دي، او ټول پلیئرانو سره روابط هم ښه دي. او شوخ ملګری څوک دی ټیم کې؟ شوخ یاره، مونږ هلکان ټول شوخ دي، خو زمیر ډېر زیات شوخ ده. زمیر ډېر زیات شوخ ده، ډېر زیات من نه کوو. ستاسو د خوښ غذا په اړه راته وایي، کوم رقم خوړو سره مینه لري؟ ځکه ډېری وخت زموږ نور لوبغاړي چې دي د خارجي خوړو سره مینه لري، ځکه ډېر وخت هلته پاتې شوي دي. ستاسو د کوم ډول خوړو سره ډېره مینه؟ ولا مونږ خو چې هر څه مخې ته راسي خورو، خو بیا خصوصا مئی او هغه پانچې ورته مونږ وایي، پانچې پانچې مې ډېرې خوښېږي. یعنی پیش آمد خوش هر څه چې بس. هو باتن شاه عبدالرحیم صاحب، تاسو چې کرکټ کوئ، د کرکټ تر څنګ تاسو آیا کمبل ورزش هم کوئ؟ د کرکټ لپاره جیم ته مونږ ځو، د جیم لپاره ملته خپل فټنس باندې ډېر زیات فوکس کوو، ملته مثال د 23 حرکتونه دي، همداسې د خپل باډي لپاره ډېر ضرور د کله دلته موسم جوړ نه یا باران یا څنګه، نو جیم ته ډېر ځو، نو ملته خپل فټنس. ماشاءالله، ساس باډي نو ډېره ښه باډي ده، زما ډېره خوښېږي د بادشاه عبدالرحیم صاحب باډي. ښه، دغه وروستیو کې د ټیټن د قطر ټیټن په اړه کلک معلومات ورکړي. ټیټن قطر په باره کې خو ما ته ویلي چې هغه میچونه دومره ډېر لایو هم نه، خو بیا هم په یوټیوب چینل باندې او په هغې کې مختلف هیوادونو پلیئر وو، د پاکستان ټول پلیئرز پکې وو، زیاتره اکثریت پلیئرز پکې وو، همداسې پکې د عمان پلیئرز وو، همداسې پکې د کاناډا پلیئر وو، د اسوسیې ټیمونو پلیئر وو، سریلنکن پلیئرز پکې ول، نو یو ډېر ښه فیسټیول غوندې، یو ډېر ښه یو ټورنامنټ غوندې وو، او ډېر ښه ټورنامنټ ترسره سو. ستاسو بیسټ بالنګ چلته مو کو؟ حالته ما په تیتین لکه دوه اوره ول، او 44 رن منډه مې ورکړې، درې وکټې مې واخیستلې. پورسته کې بادن شاه عبدالرحیم صاحب، تاسو په دغه یو کال کې ډیر زیات پرمختګ وکړ، ماشاءالله کتاب مو هم ژباړه، تیتین ته هم لاړې، شپږیزه کې هم خو ځلېدلې، نو څنګه دا پیشرفت تاسو ته په نصیب شو؟ خواري مو کړله، نور مې نواز مو ګوري د ډېرې غنور کرکټران چې تاسو به الګو اوسېږي، څه داسې کار مو تر سره کړ تر څو هغه هم له تاسو تقلید وکړي؟ ما خو درته ویلي چې د کرکټ سره ډېرې مهم شی چې د کرکټ لپاره فټنس ده، نو چون د دې لپاره ما په تېره روزه کې، یعنی حتی په روزه کې به هره ورځ جیم ته تلم، هلته به دوه درې ساعته په جیم کې ما په هغه ورځ کې تېروله، چون دلته ګرمي هم زیاته وه، نو هغه د خپل فټنس لیول مې دومره را جوړ کړ په همدې سایډ کې، چې با کم په ورځ کې دوه درې ساعته کرکټ د کرکټ کوم، کله چې بیا فری ما خپل نور کارونه چې کوم کارونه، یا مطالعه کوم، یا کتاب د ژباړو خیر مخکې کړی وه، خو د مطالعې لپاره بیا حتما ورځ کې یو نیم ساعت څلوېښت منټ یو سات یو نیم سات وباسه مطالعه لپاره. ډیر تاسو کوم کتابونه مطالعه کوي کله چې فری اوسئ؟
قدر ته وایم چې زه چې هر یو کتاب مخې ته راسي ګورم، خو سیاسي اقتصادي کتابونه ډېر زیات ګورم. دغه اوس سار چې راوزم زه هر سار کور کې تقریبا ډېر څلوېښت پاڼې کتاب اول چې کور نه راوزم نو کتاب مطالعه کوم. دا د منظور پښتون په نامه یو کتاب ده، هغه مې اوس شروع کړی دم، هغه ګورم. نو چې هر یو کتاب مخې ته راسي بس ګورم. یعنی دا مو خپل عادت جوړ کړی؟ بس تقریبا ان شاء الله عادت ورته ووایه، نو ورځ کې اتمن ډېر څلوېښت پاڼې یو کتاب ګورم. ډیره زیاته مننه کوم خوشحاله اوسئ. بتن شاه عبدالحمزه صاحب په وروستیو کې د هوډ میډیا د یوټیوب چینل لیدونکو ته خپل مینهوالو ته په وروستیو کې مې یو پیغام ده. مخکې مې هم درته ویلي چې هر څوک هر څه کول غواړي، خو په اولیت باید تعلیم ته ورکړي او خپل تعلیم وکړي. تعلیم یوازینی شی ده چې تا به له سیالانو سره سیال کړي. ډیره زیاته مننه کوم درنو مینهوالو. دا زموږ د هوډ میلمه چې بتن شاه عبدالحمزه صاحب هم تر تر بل هوډ میلمه پورې تاسو تمه شئ. ما مجيب صافي ته اجازه راکړئ. هر چیرې چې اسئ خوشحاله آباد کامیاب اوسئ. الله مو ملک.